مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے او جید علم دے او ممتاز علم دا وقت دے کنا جید علم دے او ممتاز علم دا وقت دے کنا ډیر شایقین لري ملګرو زما او ستا ستوره دے ډیر شایقین لري ملګرو زما او ستا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے او په میډیا باندې دعوت چلاوي ساری شمع په میډیا باندې دعوت چلاوي ساری شمع دمو په کوټه کې زلیږي ډیره لاستوره دے دمو په کوټه کې زلیږي ډیره لاستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے زرد دیوبندی الف دیوبند سرای مینا دا دا دیوبندی الف دیوبند سرای مینا دا دا دیوبند اسمان المرد او زلا ستوره دے دا دیوبند اسمان المرد او زلا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے او شفیر حسن بھائی کوما صفتنا ضرور شفیر حسن بھائی کوما صفتنا ضرور اے افسر خان دا زمون تجدیر زیبا ستوره دے اے افسر خان دا زمون تجدیر زیبا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے دعوت کوي دمو په سوشل میډیا ستوره دے مولانا آزاد خان سلیمان خیل ریختیا ستوره دے